افغانستان کال دیار لسو درینوی هغه هیواد چې ورس پورس پیاوړی کیږي هغه هیواد چې پرمختیایي پروژې تر کار لاندې دي هغه هیواد چې په آزاد توګه خپل ملي ورځې لمانځي هغه هیواد چې ماشومانو ته د مناسب زده کړې زمینه برابر کړي او هغه هیواد چې یو پیاوړی او مسلکي ځواک د امنیتي مسؤلیتونو مشري په غاړه لري دا د افغانستان د خلکو یو شمیر هغه لاسته راوړنې دي چې افغان ملي امنیتي ځواکونه غواړي د خپلو هوایي وړتیاو په مټې وساتي نړیوال سوله ساتي ځواکونه چمتو دي څو د افغانانو د خوبونو او هیلو د ساتنې په موخه له افغان امنیتي ځواکونو ملاتړ وکړي دوامداره ملګرتیا